السلام علیکم دوستانو شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس الله تعالی دیو کی چې د صحت او عافیت جامه پتن ولري زمونږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دا د الکتریکل لوډ پر اړه باندې دا یعنی هر هغه او برقی وسایل چې برېښنا مصرفوي دې ته دوستانو الکتریکل لوډ ویل کیږي الکتریکل لوډ چې دوستانو دا په درې ډول دی یعنی برقی مصرف کوونکی آلی دا په درې ډول دی اول ریزیسټیو لوډ دوهم انډکټیو لوډ او دریم دوستانو کپیسیټی لوډ دوستانو راځو اول ریزیسټیو لوډ ته ریزیسټیو لوډ عبارت د هغه لوډ څخه دی چې په دې کې دوستانو ولټ او امپیر مساوي شروع کیږي او مساوي ختمیږي یعنی د دواړو ترمنځ فاصله موجوده نه وي او د دې پاور فیکټر چې دی عموما دوستانو دا یو وي او دې ته ځکه ریزیسټیو لوډ ویل کیږي چې په دې کې چې کوم برقی وسایل دي لکه او ګرمي بخارۍ منقل اسري او داسې او ګرمي دوستانو دا چې د سټارټېدو نه تر د بندېدو پورې دا په یو لیول امپیر هغه روان وي چې څو د واټ وي د هغې واټ مطابق چې څو امپیر وي هماغه امپیر اخلي تر اخره پورې دوستانو د بندېدو پورې د دې هماغه امپیر وي د دې په امپیر کې کوم ویریبل تغیر نه راځي یعنی تغیر او تبدیل په کې نه راځي د واټ مطابق دې خپل امپیر اخلي دوهم راځو دوستانو انډکټیو لوډ ته انډکټیو لوډ عبارت د هغه لوډ څخه دی چې په دې کې کویل نصب شوی وي لکه دوستانو موټر واشنگ مشین او داسې ایر کولر او داسې نور برقی وسایل په دې کې عموما ولټ چې دی د امپیر نه نوي سینټي ډیګري چې دی دا مخکې وي لکه مخکې شروع کیږي او مخکې دوستانو ولټ چې دی هغه ختمیږي نوي سینټي ډیګري باندې او امپیر چې دی نوي سینټي ډیګري چې دی د ولټ نه وروسته شروع کیږي او وروسته چې کوم دی دا ختمیږي دوستانو انډکټیو لوډونه امپیر چې دی دا په یو لیول باندې نه وي کله دوستانو په سټارټنګ کې د دې امپیر زیات وي او وروسته دوستانو د دې امپیر چې دی هغه کمی او د انډکټیو لوډ پاور فیکټر همیشه 0.8 یا 0.9 وي او دریم راځو دوستانو کپیسیټی لوډ ته کپیسیټی لوډ کې عموما د کرنټ چې دی دوستانو دا د ولټ نه 90 ډیګري سینټي مخکې وي او ولټ چې دی د امپیر نه 90 ډیګري سینټي دا وروسته وي په دې کې پاور فیکټر په نورمال حالات کې نه وي یعنی د برېښنا سیستم ټول ګډوډ کیږي ځکه چې کرنټ چې دی د ولټ نه مخکې کیږي نو په دې صورت کې دوستانو دې ته د کپیسټرو بینک نصب کیږي د کپیسټرو مجموعه ورته نصب کیږي دې دپاره دوستانو چې کوم پرابلم کوم مشکل په دې برېښنا کې راغلی وي د دې برق چې دی په نورمال حالات کې نه وي نو بېرته د کپیسټرو په واسطه باندې دوستانو برېښنا برق چې دی دا کنټرولیږي او نورمالیږي نو دوستانو زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع همدومره وه که غواړئ د برق تخنیک څخه ځانونه برخمن کړئ او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورونو کې ترمیم او جوړ کړئ نو ستاسو څخه مې غوښتنه دا ده که دا ویډیو مو خوښه شوې درسره لایک کړئ او زما چینل د سره سبسکرایب کړئ د توجه نه مو یو نړۍ مننه السلام علیکم